أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. درود شريف هو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ناراډونه بند کالک اسی فزل لګی دي بس صحیح شدا بل دې دوه آیتونو کې څلورو خبرو ته خیال کوئ. اول ربط د دې آیاتونو مخکې آیاتونو سره او تحت لفظي ترجمه. دویم ترکیب د دې آیاتونو. درې مغراض د جلالین مولا په دې تعلیقات سلورم اعتراضات او جوابات. اول باس ربط د دې آیاتونو مخکې آیاتونو سره. مخکې آیاتونو کې د توحید مسله ذکر شو. اعبدوا ربکم په هغې 15 دلایل ذکر شو، دوه نفوسي او درې آفاق. بیا نتیجه د دلایلو ذکر شو فلا تجعلوا لله اندادا، او بیا توبیخا ورسره جمله حالیه ذکر شو وانتم تعلمون. نو کافرانو اعتراض کو چې ستا د توحید خبره موږ نه مانو، ولې ځکه ته دروغجن نو خبرې دې هم دروغجنې دي، د توحید خبره به دې هم دروغ. ته ولې دروغجن ځکه تا چې کوم کتاب راوړی دا دروغ دی. نو اوس د کتاب حقانیت او صدق بیانوي. د کتاب صدق چې بیان شي دې سره به د نبی صادق توب معلوم شي چې نبی صادق دی. چې نبی صادق شي فی ما جاء فی جمیع ما جاء کې به صادق شي، نو په جمیع ما جاء کې بیا توحید براغه نو په توحید کې به صادق شي. تاسو په پوه شئ. د آیت عنوان څه شه ده؟ بیان او اعجاز القرآن یا بیان صدق القرآن. دا عنوان د آیت دی. دا عنوان مخه تا کوي وروسته بیا ډېر پکاري کې ګورئ. دویم ربط دا دی مخکې مسله د توحید و اوس مسله د رسالت د په بیان د صدق د قرآن سره. والتوحید والنبوت توأمان. بیان د توحید او بیان د نبوت توأمان دي، دوه یو ځای ذکر کیږي، مرګري دي. تحت لفظي ترجمه ته وګورئ. وَإِن كُنتُمْ كَچَرِيَئِ تاسو فی ریب پشک مما دا کتابنا نزلنا علی عبدنا چم نازل کړه په بنده زمونږه. فاتو بسورت راوړی یو سورت من مثلی د مثل د دې منزلنا. ودورو بلی شهداکم معبودان ستاسو من دون الله ما سوا د الله نه. ان کنتم صادقین کچره تاسو رښتیا وایونکي نو یو سورت خو راوړی. فإن لم تفعلوا کچره تاسو دا کار نشئ کوله ولن تفعلوا تاسو به دا کار اون کوي په مستقبل زمانہ کې هم. فتقوا النار التي دهغ اور نويري گئی وقودها الناس چې خشاک داغي انسانان دی والحجارت کانی وعدت دا اور تیار شوه د للکافرین د پارا د کافرانو د پارا تیار شوه. دویم باز ترکیب ته وګورئ. وین و حرف تبعین شرطیه کنتم کے کان او اسم شو پیج جارہ شو ریبین دا موصوف شو
او مما نزلنا من اجارہ ما موصولا نزلنا پہل و پائل علی عبدنا جار مجر متعلق سے تر نزلنا پوری پہل سرد پائل و سرد متعلق نا جملہ پہلی سلد ماشو موصول سرد سلین مجرود من شجار سرد مجر متعلق سے تر کائنن پوری کائنن سے غدش میں پائل سرد متعلق نا شبی جملہ صفت درے بین شو موصول سرد صفت مجرود فیشو جار سرد مجرود متعلق سے تر ثابتین یا کائنین پوری کائنین و ثابتین سے غدش میں پائل سرد متعلق نا شبی جملہ دا خبر دا کانا شو کانا سرد اسم و سرد خبر نا دا جملہ پہلی شرطیہ شو دا کانا ناقص شو کانا تامشی نپیرے بھی جار مجرور پر پوری ڈائریکٹ متعلق صرف اسم پورا شرط پا دو پہ پا جزائیہ شو یہ دو پہلو فائل شو با جار صورت موصوف میں مثلی جار مجرور پر اعتبار دا متعلق سرا بی صورت کائنت میں مثلی دا صفت صورت موصوف سر صفت مجرور دا بی شو با شو جار سر مجرور متعلق پا دو پوری پیسہ دا فائل اور سر دا متعلق دا جملہ پہلیہ معطوفن علیہ و حرف عطف ادعو پہلو فائل شہداءکم دا مفعول شو پیسہ دا فائل سر دا مفعول نا اور من دون اللہ جار مجرور متعلق سے تر ادعو پوری دو پہلو فائل او مفعول او متعلق جملہ پہلیہ عطف شپے دو بانے پہل سرد فائل او سرد معطوف علیہ سرد معطوف نادا جزا شو دن کنتم دفار شر سرد جزانا جملہ پہلیہ شرطیہ شو ان شرطیہ کنتم کان و اسم و صادقین خبر کان سرد خبر ندا شرط شو جزائے حسب دا ان کنتم صادقین فاتو بی صورت تاشے پہ پوشوئی فاتو بی صورت پکی حسب دے زکر دال بر جزاشتکا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَتِ پدائینے شرطیہ دے لم جازمہ دے تفعلو پہلو پائل جملہ پہلیہ شرط شو او داو آتے پا وہ اعتراضیہ دے لنی ناسبہ و تفعلو فعل پا جملہ پہلیہ دا معترضہ شو شرط و جزا پا میں کر اغلینا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا دا شرط شو وَفَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي دا جزا شو و فمنس کے ولن تفعلوا جملہ معترضہ را اغلینا فَاتَّقُوا فَا جزائے اتَّقُوا فعل و فائل النار موصوف التي موصول وقودها الناس وقودها مضاف وقود مضاف ہاں مضاف الیہ مضاف سرد مضاف الیہ نا دا چکم دے مبتدا شو الناس والحجار معطوف معطوف الیہ دا خبر شو مبتدا سے خبر نا جملہ اسمیہ صلت التي شو موصول سرد سلینا صفت دا النار شو موصول سرد صفت مفعول دے اتقوا شو پھر سرد پاس سرد مفعول جملہ پہلیہ جزا دا ان لم تفعلوا تو پارش شر سرد دا جملہ پہلیہ شرطیہ شو اعدت فعل و پا اعدت تیار کرلے شوے دے دا اور اعدت فعل ضمیر پا کیا غی نائب فاعل اور الکافرین جار مجرور متعلق سے تر اعدت پوری دا جملہ پہلیہ مستانے پاس جواب دے سالے مقرر چھاد پارا دا اور تیار شوے دے اعدت للکافرین ترکیب پانے پوچھوئی گریب باس علامہ سیوطی اغراض تو گورے پدی تعلیقاتو کی وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ کچرتا سپریب کی اے شکین تفسیر دا خاص کئی پا عام سرا شکتا تمتاز تماویلی وچ متقی تساوی توئی اور ریب تساوی مع تحمتین توئی اور ریب خاص شو اور شک عام شو تفسیر دا خاص کئی پا عام سرا علی عبدنا محمد دیکھی غرض دار مصداق دا عبدنا خیچ مصداق دا عبدنا سوک دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے اور من القرآن دیکھی غرض سشے دے دیکھی غرض دا دے چھے دا ما نزلنا دا منزل مصداق در تخی کستا سشکی پا ما نزلنا کی ما نزلنا سشے دے تورات دے انجیل دے زبور دے صحیبی دی ندے وی من القرآن قرآن یادی اغم منزل من عند اللہ دی خودتا دا منزل نا خاص منزل مراد دے چھے قرآن دے من القرآن کی تین دے دا منزل انہو من عند اللہ دا درہم تعلیق دے فدے کے غرض دا پا دے و اعتراض دا خلاصت اعتراض دادا چریب خود تساوی دا نسبت توائی ستوائی تساوی دا نسبت تا اور دا نسبت خود پا قضیہ کی راضی پا مفرد کے خود راضی اور دا دی شک پا قرآن کے ہو پس کے ہو اللہ اور تی کستاس شک پا معنی پا منزل کے بشک منزل خود مفرد دے کر پا مفرد کے خود شک نہ راضی سوال بانے پوچھ
کستاسو شکی په منزل کې منزل کې خو شک نشي راته چې څنګه منزل خو مفرد دی شک خو په نسبت کې راځي تساوی د نسبت کې او نسبت په قضیه کې دې جواب کوي انه من عند الله خلاصه د جواب دارا تاسو شک بدی کې چې المنزل من عند الله دیو کنه دی او المنزل من عند الله المنزل ليس من عند الله دا قضیه شو کنه دې چې ورپوښ شي کنه شي پوي په منزل کې شک نه دی د دې حیثیت نه چې دا منزل دی بلکې په منزل کې شک دی چې دا من عند الله دیو کنه فاتو بی صورت مثلی اے المنزل دیکھیں غلط دا ہے چې د هی ضمیر چا تراجع ده منزل تراجع ده دو احتمال پکې مفسرین ذکر کړی دی تعین دی یو احتمال کوي چاویل چې مثلی کی ضمیر عبد تراجع ده عبد دینا او چاویل مثلی کی چا تراجع ده منزل کعب دینا تراجی سی یو پکې حسن دی یو پکې قبح ده او که منزل تراجی سی یو پکې حسن دی یو پکې قبح ده کعب تراجی سی یو پکې حسن دار چې قریب ته راځي عبد قریب دی د منزل لګ صحیح شو او یو پکې قبح ده قبح پکې ده چې بیا به آیت مقصد واضح نشي آیت مقصد در تمام خودلے و چرایت مقصد سے شے دے بیانو اعجاز القرآن بیانو صدق القرآن اور کمی مثلی کی ضمیر عابد تراجی سے باخو آیت کو بیانو صدق الرسول سے صدق القرآن خونش بیانو اعجاز القرآن خونش کر خبر پہ منزل کی دا اور کب منزل علیہی کی دا منزل کی دا او کده میں مثلی ضمیر منزل تراجی سی یو پکې حسن دی یو پکې قبح ده حسن پکې دا دی چې مقصودی سی ته براجی او قبح پکې دا دی چې بعید ته براجی دی ویال منزل تراجی دی دی وی زما بنز دا خده چې منزل تراجی ومن للبیان دا من خی من مثلی کی دا من دا صد پار دی وی دا من بیانیت هي مثلو جاغت د پشان په بلاغت د دې قران پشان په بلاغت او حسن نظم او اخبار عن الغیب و صورت دې کې غرض دار چې معنا د صورت در تقی صورت محموز دی او غیر محموز دی او که اصلي دی او که غیر اصلي دی تاسو په پوهیږئ کنه پوهیږئ کچره داوو اصلی شی صورتون شی دا غیر اصلی نشی محموز شی صورتون شی نستوئی بقیت الشیء توئی باقی شی ٹکڑا ٹوٹا و صورت تب صورت سے کوئی چیزا میں یو ٹوٹا دا قرآن او کواو پاکی اصلی شی محموز نشی نصورت بشی صورات محموز بشی دا صورینا او دا صوری دو معنی دی یو معنی دا رفعت رفعت صورت سے کوئی دا رفع الشان شے دے او دویمہ معنی دا صورت سور البلد محیط پا خار بانے اگر دیوال تا ہوئی چی خار محیط صورت ہوئی پا مختلف آیتون بانی محیطی کنا مختلف آیتون پکے کوئی اور صورت تعریف سے شے دے قطعتن و ٹوٹا دا لہا اول و آخر و اقلوها سلاس آیات کم سے کم در آیتون دلکہ انات بینا ودو شهداکم شهدا نسو مراد الہتکم التی تعبدون چتا سے عبادت کوي دیکھیں مصداق د شهدا در بیانای مقصد پکې دار چې دوی شهدا او ته شهدا چې کوي دوی د الله د وړاندې به زمونږه کتباره گواہی کوي چې دا خلک دا پرېګ دا من دون الله غیره کې د په اعتراض دا خلاصه د اعتراض دا چې دونه په معنا د ادنا سره دی معنا بدا چې هغه شهدا راو بلې چې د الله نه کمی الله سره چې برابر او د الله نه زیات هغه شهدا برابر ای نو د دې خدا معنا چې د الله نه زیات د الله سره برابر شته دی هغه راو بلې د قران مقابله کولای شي کم راو بلې هغه نشي کولای دی وې دا ستاسو اعتراض بل ورته چې دونه په معنا د ادنا سره وي دلته دونه په معنا د سوا سره د سوا او غیره سره یتعینکم چستا سو مدد وکي ان کنتم صادقین که چریتا سے رشتہ وین
فی پدې خبره کې ان محمدن قال من عند نفسي ففعلوا ذلك ففعلوا کی تایید د چا کوي جزاء کوي چې جزاء حسب ده ففعلوا ذلك دا کار وکي فإنکم دې کې بیان د علت د ففعلوا ده ولې دا کار جزاء علت د جزاء ده فإنکم عربیون فصحاء مثله د نبی علیہ السلام پشان ولما عجزوا عن ذلك چکل د دین عاجز قال تعالی الله تعالی ورته وي فإن لم تفعلوا کچریتا صداکار ونکو تفعلوا فعل فاعل مفعول حذف ده ما ذکر ته ما ذکر کی اشاره کوي مفعول ته چې مفعول ما ذکر ده لعجزکم دا تاسو ولن شي کوي ځکه تاسو عاجز ای ولن تفعلوا ذلك مفعول ته اشاره کوي ابدا کې دې ته اشاره کوي چې لن د تعبید د باره خدا د نحویان ضعیف مسلک دی ګورئ چلن د نفي د تاکید د مستعبد د مستقبل د پاره د ضعیف مسلک دی ها قوي مسلک دا چلن د نفي د چا د پاره دی مستقبل د پاره تعبید او تاکید پکې نشته دا د نحویانو ډېر انتهایی ضعیف او کمزور مسلک تاسو په پوښتنه تاسو ویلي دي کنه په دی باب سر په ابتدایي کتابونو کې لن تسد پاره ده نفي د تاکید او تعبید د مستقبل د پاره د تاکید نفي د تاکید د پاره ده خو تعبید پکې نشته ګورئ که تعبید پکې وینو پلن او کلم اليوم انسیا اليوم اور سره بیا ولې ذکر کوي رستته ابدا ولې په قران کریم په ډېر روایتونو کې راغلي ده د دغه ضعیف مسلک دیو ولن تفعلوا ذلك ابدا ولل ظهور اجازه کا اجازه اختیار ہے اعتراض دې کی اشاره کوي محل د ولن تفعلوا ته چې د ولن تفعلوا محل څه شی دی دوی د ولن تفعلوا محل دار چې جمله معترضه ده دا څه شی ده جمله معترضه فتقوا بالإيمان بالله تاسزان وساته بالإيمان بالله وأنه ليس من كلام البشر دسشي نزان وساته النار التي وقودها الناس الناس مراد الكفار دي طول خلق في خشاك ندي كافران دي والحجارة كاني دي كاسنامهم لك بوتان دي من هذا دي كانونا يعني دار جنة مفرطة الحرارة دي حرارة دير زياد تتقد بما ذکر دا بلیګ بما ذکر سره په انسانانو باندې به ګرميږي او په دغه باندې دا بسنګ اوري په کانو به ګرميږي دا دنیا اورونه خو بس ګرميږي خشاک باندې ګرميږي او خشاک ختم شي نو اورم ختم شي هغه باندې ختميږي ځکه کانی نه ختميږي نو اورم نه ختميږي لا کنار دنیا تتقد بالحطب ونحوه بالحطب ونحوه وعدت معنا هي التيار سوید للكافرين يعذبون بها دعوت للكافرين ترکیب کې څه واقع شي جمله مستانفه ده جواب د ساره مقدره کې لمن اعدت الله يعدت للكافرين او حال یا حال د نار دا اور نو ویریږي اعدت للكافرين چې دا اور تیار شوی دی چا د پاره کافرانو دیجی پر پوشت بیا لازمتن کے دا پد اعتراض کئی چی دا کل حال سی دا اعد دا النارنا نو نار مقید چا بقید دا اعدت سرا تاسی پی پوشوئی نار مقید چا بقید دا چا سرا اعدت سرا او زلحال ورد عمل دا زلحال ورد متوجه چا چی اتقو دے معنی بدا سی تاسی دا اور زان او ساتی دا حق اور نا چی دا کافران دا پارا تیار شوئے دے اتقاب مقید شي بقید د اعداد سره کله کافرانو ته پاره نه تیار شوی بیا ته مویری او حال در شعور نه خدان په کول پکا دي کله کافرانو ته پاره تیاری او کې نه تیار کړه نه دی وی لازمتون دی وی دا اعتراض تا باغ حال باندې وارد چې حال مقیده یو دا حال لازم حال منتقله یو دا حال لازمه ده حال منتقله نه ده هر حال کې د نار سره دا ده چې عدت للکافرین په پوښي سلورم بحث اعتراضات او جوابات دا بحث ډیر مهم دی د تخمه توجه شي دي کې علمي خبرې دي اول اعتراض په ان باندې ده تاسو مختصر المعانی کې ویلې دي چې ان د امور مشکوکه او د پاره استعمالېږي او اذا د امور یقیني او د پاره استعمالېږي او د دوی ریب کو یقیني نو الله ان څنګه استعمالي از استعمال اول پکار وَإِذْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ سوال باندې پوښتنه کله صحیح تاسو به یو جواب چا دا کړی دی چې ان په معنا د اذا سره دی اذا سره یا په معنا د اس سره دیم جواب دا دی
چې دوی خو ریب یقیني و خو د دوی دا ریب په دلیل بنا نه و دا داسې دی لکه یقیني چې نه وي نو ځکه یې تعبیر بیان سره وکړو دې ځای باندې پوه شوئ که نه شوئ پوه دویم اعتراض په کانا دی کنتم کې دا کانا چې کومه ده کانا خو د ماضي دپاره ده او ان د استقبال دپاره دی دا دواړه خو متضاد خبرې دي کانا کنتم کې دا کانا د څه دپاره ده ماضي دپاره او ان د څه دپاره مستقبل دپاره ده دا دواړه څنګه جمع شوې تاسې په سوال پوه شئ دا قرآن د ټیکداران نه تاسو کوي چې د ځانونه د قرآن ټیکداران غړي په قرآن خپويږي ته دا یې خو د استقبال د پاره او کار د ماضي د پاره د دواړه په سمانا به موږ کوو نو ورزي دا تاسو ورته جواب وکړئ چې کانه کې دلته خل وسوي د مزینا کانه کې خل وسوي د سره د مزینا او دې خلوی دومره کار کړی دی چې دا خلوه مصححه ګرځېدلې د دخول د عید دپاره تاسې پې پوه شئ استقبال یې پکې پیدا کړي د خلوې د مزې نه په کانه کې دومره استقبال پیدا کړی دی چې د هغه مصحح ګرځي د دخول د عید دپاره تاسې باندې به بیا څوک اعتراض وکړي چې دا خو سار بانک کې نوې ټپه ده چې کانه کې د خلوه د مزې نه وشي تاسې به جواب وکړي چې دا نوې ټپه نه ده وکان الله بكل شیء علیم دلته هم خلوه د مزې نه شوې د استمرار پکې مقصود دی که مزې شي نو معنا به داسې شي چې الله تعالی په ماضي زمانه کې علیم و دلته استمرار مقصود دی خلوه د مزې نه شوې دلته هم استمرار مقصود دی خلوه د مزې نه شوې او د خلوې د مزې نه دومره استقبال او استمرار پیدا کړی دی چې دا مصحح دی د دخول د عید دپاره فی ریبین اعتراض دی چې فی خو به ضرب داخلیږي ریب څنګه ضرب دی د دغه دوی دپاره دوی مضروب او ریب ضرب ریب خو ضرب نه دی نه زمان او نه مکان څنګه د دې دپاره ضرب جوړ کو ریب خو د معانیو نه ده تاسې پې پوه شئ ریب خو د قبیلې د معانیو نه دی تاسې به جواب ورکوئ دلته استعارتن داسې کار شوی دی تشبیه د احاطي معنوي او تشبیه د شمولي معنوي ورکړی دا د شمولي جسمانی سره ګورئ لکه ظرف چې څنګه محیط وي په مضروب پیاله یې محیط دی په اوبو کنه دغه شان ریب په دوی محیط دی دوی ګیر کړي دي په د ریب د دوی نه تاوېدل دا شمولي معنوي شو احاطه معنوي شوه د دې تشبیه د چا سره ورکړه د احاطې جسمانی سره نو فی ذکر راو تشبیحن دا پی راوړی دی جواب باندې پوه شئ تشبیه د احاطې معنوي ورکړی د احاطې جسمانی سره تاسې په دې ځای پوه شئ مما نزلنا کې به په تاسو اعتراض وارد نزلنا تنزیل تفیل دی تفیل کې تنجیمی تنجیم دا معنا لږ لږ نازلېدل لږ لږ نازلېدل که تاسو په شک کې د قرآن په لږ لږ نازلېدلو هغوی د قرآن کې شکمن و او که په لږو لږو نازلېدلو کې شکمن و د هغوی شک خو په قرآن کې و که نه ګورئ یو نفس شی دی او یو کیفیت د شی دی یو نفس منزل دی یو کیفیت د منزل دی د هغوی شک خو په نفس منزل کې او په کیفیت د منزل کې خو نه و که اگرچه اعتراضات و شبهات په کیفیت د منزل هم کو لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة صحیح شو کنه خو اصل مقصد خود دوی سو په نفس منزل کې بیا به دا معنا چې نفس منزل خو منی خدا کیفیت د منزل نه منی چې تنجیم او حال دار چې آیت غرض خدا چې نفس منزل نه دی انکار کوي وی نزل نازل ذکر کوم تاسو به جواب کې چې نزل نه ده وار وار نازل دی لګ لګ نازل دی دواړو د پاره راځي ځکه نزل نه ویلي انزال एकदम ته یو نزل نه دواړو د پاره استعمالي کې ځکه داسې وي تاسو په پوښتنه به جواب بداو کې چې نزل نه کې شک راځي په نفس منزل کې هم په کیفیت د منزل کې هم ندلته د دوی ریب ثابت کا په کیفیت د منزل کې
نو ریب ثابت کا په مقید کې نو په مطلق کې ورسره ریب خود به خود راغی کنه تاسو په پوښتنه د دې په منزل کې شک دی او دا منزل کې دا شک په هغه منزل کې دی چې کوم مقید دی په قید د تنجیم سره صحیح شو مقید منزل کې شک دی نو مطلق منزل کې خود راغی ورسره ځکه د مقید په ضمن کې مطلقي کې نه تاسو په پوښتنه علا عبدنا کی دا اضافت دا تشریف دا پارا دا تشریف فاتو بی صورتن من مثلی دامن گوری دا ابتدا دا غایه دا پارا دا یا دا بیان دا پارا دا یو صورت راوڑے دا مثل دا نبینا ودو شهداءکم گواهان راو بلای من دون اللہ دا اللہ نا بغیر ان کنتم صادقین کچری تاثر اشتاوین کیای سوالدار دی جزان جوابدار جزای حسب دا پاتو جو صورت راوڑے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کچری تاسو دا کار نشئ کولای دلته به تاسو اعتراض وارد چې ان د استقبال د پاره ده او لم چې کوم ده دا د ماضی د پاره ده په مضارع داخل شي تاسو پوښتنه جهت ده کا تاسو په پوښتنه نو دلته خو ان او لم څنګه جمع شوی دي په یو پیل باندې دواړه څنګه داخل شي تاسو په جواب وکړئ ان او لم دواړه په یو پیل نه دي داخل شي بلکې ان په لم تفعلوا دواړه باندې داخل شي تاسو په پوښتنه د ان مدخول چې د څه نه ده چې تفعلوا د ان مدخول هم ده او د لم مدخول هم ده دا څه نه ده بلکې لم تفعلوا دا د ان مدخول څه پیدا شو فرق دا شو چې د لم تفعلوا حاصل ترک ده ځکه دا نفي ده کنه تاسو پوښتنه او د نفي نه مراد ترک ده ترک نو ان په ترک باندې داخل شوی دی ان په چا داخل شه فإن تفعلوا دا معنا فإن ترکتم المقابله که تاسو ترک کړه مقابله یا فإن ترکتم الفعل کچری دا فعل تاسو ترک نو فتقوا النار التي تاسو پوښتنه نو ان په چا داخل شه په ترکتم باندې چې مفاد لم تفعلوا دی ولن تفعلوا هرگز بدا کارونه کوي دا چې کوم دی معترضه ده فتقوا النار التي د اور نو اوس په لم تفعلوا دا شرط شو فتقوا النار التي دا اجازه ده اوس پتا سو اعتراض واردی فإن لم تفعلوا باندې بتا سه باندې اعتراض کچره تاسو دا کار نشئ کولای دا فإن لم تفعلوا جواب فاتو دے کنه انت مطالبه سے فاتو بی صورتین یو صورت منګل راوړی رسې پکارو فإن لم تاتو کته سی صورت نشئ راوړی نو فتقوا النار فإن لم تاتو بزې فإن لم تفعلوا ولي ویل سوال باندې پوښتنه مسجد الرحمن سے ویلي ودې کنه زید الله سے ویلي الته ویل فاتو دلته وی فإن لم تفعلوا فاتو په مقابله کې تاسو پکارو فإن لم تاتو تاسو به جواب وکړئ چې مخکې صرف فاتو نه دی ذکر شوی فاتوم ذکر شو ودعوم ذکر نو که فإن لم تاتو ویل نو فاتو جواب پښوی وي د ودعو جواب ونه کېد کنه فإن لم تفعلوا ویل نو د فاتو د ودعو دواړو جواب وشو ځکه فعل عام دی دعا او اتیان دواړو ته شامل فإن لم تفعلوا ذکر ویل چې فاتو جواب مو شو دا اتیانم نشي کولای شهدام نشي راغوخته فإن لم تفعلوا بیا اعتراض واردی کہ فإن لم تفعلوا شرط ہے فتقوا جزاء دا اور شرط اور جزاء په مین کې مناسبت سره دلته مناسبت نشته فإن لم تفعلوا کدا کار نشي کولای قرآن مقابله نشي کولای فتقوا النار دور نه ویری تاسو خو پکار وا فإن لم تفعلوا کدا قرآن مقابله نشي کولای فآمنوا بالقرآن په قرآن ایمان راوړئ مقابله د نه کول نه روز څه پکار دي ایمان راوړل پکار دي نو فتقوا دور نه ځانو ساتي دا خپل فإن لم تفعلوا سره یې سړخ نه لګي تاسو به جواب وکړئ چې د ایمان راوړلو سره لازم دا چې سړی د اور نه بچ کیږي
فتقو سره آمنو ذکر دے په طریقې د تلازم سره دے کې مبالغه ځای ځکه کنایه بلغه د تسریح نه کړه آمنو پکې کنایتن ثابت شو د څه د تقدیر د بار فإلم تفعلوا فآمنوا فتقوا النار دا ګورې د بل ایمانی ذکر کړی د دغه خبرې ته اشاره کړه فتقوا بالایمان بالله دغه خبرې ته اشاره کړی دا تاسو به پوښی النار التي وسوال د چوري د تمہاری په ولې ذکر کړه تاسو او په سورۃ تحریم کې نکره ذکر کړی دا تاسو پوښتنه الته څه ذکر کړی دي الته اور نکره ذکر کړی د تمہاری په تاسو په جواب کې چاغه یو جواب چا کړی د چاغه مکی صورت ته او دا مدنی دی او هغه مخ کې دی او د دې کې ورته اشاره شوی د ماغي دا دروغ ده دا جواب دروغ ده ځکه سورۃ تحریم مدنی دی تاسو په پوښتنه صحیح جواب دا ده چې الته نکره ذکر کړه او دلته معرفت ذکر کړه هغه ورته اشاره وکړه چې کافرانو ته معلوم دی د چا په واسطه ورته معلوم دی د نبی په واسطه ورته مخکې معلوم شوی او هغه ورته اشاره ده او ته نکره او غیر معین دی اشاره پکې ستنه نشته یو دیم دار چې دلته نار معرفت ذکر کوي عظیم الشان نار مراد دی چې خلکو ته معلوم دی اول ته مطلق نار معلوم دی کاظم او غیر دی ځکه هغه د مؤمنانو مبارک هغه آیت دی او د کافرانو مبارک دی د عظمت شان سره ذکر وقودها الناس والحجاره دلته به اعتراض به تاسو وارد شي هغه دار چې وقودها الناس والحجاره دا سله د التی دا او سله خو قضیه معلومه پکاري مخاطب سله خو بده شي راوړي چې مخاطب ته معلومه التی وقودها الناس والحجاره دا کافرانو له نو معلومه چې د جهنم خشاک په خلک او بوتان دا ورته معلومه ودای منله تاسو به پوهیږئ کنه سله څه پکاري قضیه معلومه الى المخاطبين او دلته دا سله قضیه معلومات نه د مخاطبینو ته تاسو به پوښتنه کنه صحیح تاسو به جواب وکړئ چې دا سلا قضیه معلومه و هغوی ته د تورات په ذریعہ یا د تیرو اهل کتاب نه اوریدلیو او یا چې کوم د نبی علیہ السلام نه اوریدلیو په دې اعتبار سره ورته معلومه اگر چې اعتقادا هغوی ته نو معلومه هو علما ورته معلومه وعدت للکافرین دا ورته شوی د کافرانو لپاره کافر اوس په دې باندې باندې اعتراض کی مرجئه مغلوی مرجئه وړاله ده هغه وایي چې ګناه ضرر نه کوي او مطلب دا دی چې نیک کارونه څه فائدہ نه کوي صحیح ده هغه یو ګور وایي ته کافرین اور خو کافرانو ته ځار شي چې ایمان دراوله بس خلاص شي نور کار سکے کوا د ایمان سره معصیت څه نقصان نه کوي ځکه اور تعالی نه تیار شوی کوي ته کافرین تاسو په پوښتنه کنه شي تاسو به جواب وکړئ جوعدت للکافرین علی طریق التعبید قید ور سره شته په طریقې د تعبید سره کافرانو له تیار شوی دی مؤمنان له تیار دي خو په طریقې د تعبید سره د اعتراض په معتزله او د طرفه وشو خوارج د طرفه هغه وای خوارج وای چې مرتکب د کبیره خارج عن ایمان او داخل په کفر دی ځکه وای مؤمن په کبیره باندې دوزخ لذي کنه چې موږ ته یا او زیخ بس وای کافر څه کنه ځکه وای د کافرین منګه وی عدت للکافرین علی طریق التعبید او مؤمن خو په طریقې د تعذیب سره چې په طریقې د تعبید سره وبني درود شریف اللهم صل علی